بسم الله الرحمن الرحیم. په سلامونو نیکو هیلو مو هرکلی کوم. اشرف شریف یم، تاسو ته په نن درس کې راغلاست یم. خوشحال یم چې په چینل کې تاسو د ځان سره لرم او زمونږ د نن درس د ګرامر زده کړې د 12 زمانو څخه ده او نن به مونږ په 12 زمانو څخه البته فیوچر کنټینیوس ټینس زده کړو او عجله مې په دې ده چې باید دغه ګرامر 12 زمانې زر تر زره تاسو ته تشریح کړم او یو پلی لیست تاسو ته ترتیب سي چې تاسو وکولی سئ په هر وخت کې ترېنه ګټه پورته کوئ. بیا هم له تاسو څخه نړۍ مننه که چېرې ستاسو لومړی ځل وي راغلي لاړ شئ زموږ چینل ته په پلی لیسټو کې هلته درسونه وګورئ. موږ هلته 4 قسمه پلی لیسټ جوړ کړي. انګلیسي ابتدایي درس دغه کسانو لپاره څوک چې نوي زده کوونکي دي. انګلیسي 12 مهمه زمانې چې اوس دي. انګلیسي 4000 لغات دي. انګلیسي خبرې اترې کول دي. دا هغه پلی لیسټ دی چې تاسو کولی شئ د دې په واسطې سره انګلیسي ته مو رشد ورکړئ. صحیح څو او بل داسې که چېرې غواړئ تاسو په دې چینل کې زده کړه وکړئ کافي ده فقط زموږ چینل سبسکرایب کړئ او زموږ ویډیوګان در سره لایک کړئ. خپل نظرونه مو موږ سره کمنټ کې شریک کړئ. زه درس په طرف درس شروع کوو. وخت به انشاءالله چې نه ضایع کوو. راځو نن موږ تاسو فیوچر کنټینیوس ټینس لکه څنګه چې موږ تاسو په پریزنټ ټینس کې د پریزنټ کنټینیوس ټینس ویل لکه څنګه چې موږ تاسو ویل چې پریزنټ کنټینیوس ټینس یو داسې عمل ښیي ساده جاري زمانه تیر درسو کې یو داسې عمل موږ تاسو ته ښیي چې البته په اوس وخت کې په حالت د جاري کې وي، یعنې په حالت د ترسره کولو کې وي، پای ته نه وي رسېدلی. دلته موږ یو مثال لرو I am playing cricket، یعنې زه د کرکټ کولو په حالت کې یم، لګیا یم کرکټ کوم. نو موږ تاسو ویل چې کله موږ تاسو په پریزنټ ټینس کې یو جمله جوړولو هغه څخه به موږ تاسو د to be verb به کار اخلو. اوس دلته تاسو ګورئ I am playing، زه د کرکټ کولو په حالت کې یم. نو دا سوه پریزنټ کنټینیوس ټینس، اوس لګیا ده، جاري ده. او بیا موږ تاسو ویل پاست کنټینیوس ټینس، یو داسې عمل چې په تیر وخت کې جاري و. صحیح سو، یو داسې عمل چې په تیر وخت کې لګیا و او جاري و. مثلا I was playing cricket، بیا موږ تاسو په دې ته فرمول ویلو سبجیکټ پلس was were ده او همداشان ته verb ing ده. په هر ځای کې چې تاسو د کنټینیوس خبره وړه که په پریزنټ کنټینیوس ټینس وي، پاست کنټینیوس ټینس، فیوچر کنټینیوس ټینس، تاسو به همیشه verb ing اخلئ. صحیح ده. نو I was playing cricket، ما د کرکټ لوبه کوله، لګیا وم د کرکټ لوبه مې کوله. صحیح سو، یعنې دا کار په تیر وخت کې جاري و او خلاص سوی و، پای ته رسېدلی و. بیا موږ تاسو اوس په فیوچر کنټینیوس ټینس کې موږ تاسو سمپل فیوچر ټینس ویل ساده راتلونکي زمانه یو داسې عمل ښیي چې په راتلونکي کې به واقع سي. راتلونکي کې نه مطلب داسې اوس زه دلته یم، زه په آینده باندې خبره کوم. زه به یم مثلا زه به کور ته لاړ سم، لا تر اوسه نه یم تللی خو دا اراده قصد لرم چې لاړ به سم. دې ته ویلی سي سمپل فیوچر ټینس، ساده راتلونکي زمانه. اما فیوچر کنټینیوس ټینس دا بیا راتلونکي جاري زمانه یو داسې عمل موږ تاسو ته ښیي چې دا به پر راتلونکي کې چې کوم ټایم کوم وخت جاري به وي. مثلا دا عمل به پر راتلونکي کې په هغه ټایم کې جاري وي، لګیا به وي. دې ته بیا ویلی سي فیوچر کنټینیوس ټینس. او مثال یې داسې I will be playing cricket، زه به د کرکټ لوبه کوم، لګیا به یم. داسې معنا ورکوي. صحیح ده. اول داسې مثلا I will play cricket، زه به د کرکټ لوبه کوم. صحیح سو. اما که چېرې I will be playing cricket، زه به د کرکټ لوبه کوم، لګیا به اوسم. صحیح سو. ښه، انشاءالله چې په دې پوهېږئ تاسو. خو په فیوچر کنټینیوس ټینس کې باید تاسو پیژندنه وپېژنئ. هر زمانه ځان ته پیژندګنه لري. پیژندنه د سمپل فیوچر کنټینیوس ټینس دا ده چې تاسو به په هغه کې ویل بي او شال بي وینئ. هر هغه کله چې تاسو په یو جمله کې ویل بي یا هم شال بي وینئ نو باید تاسو پوه سئ چې دغه جمله پر راتلونکي کې به جاري وي او لګیا به وي. یعنې که په کوم ټایم کې تا ته ښودل کېږي په هغه ټایم کې به دا کار شروع وي، لګیا به وي. صحیح سو. نو صحیح سو، د فیوچر کنټینیوس ټینس پیژندنه موږ تاسو له ویل بي او له شال بي څخه کولی شو. اوس راځو موږ تاسو هر زمانه یو سټرکچر لري. سټرکچر ویلی سي ساختمان. داسې موږ تاسو کولی شو د هغه په وسیلې سره په سلهاوو زرهاوو جملې جوړې کړو او پکې د هغې زمانې مربوطه. سبجیکټ لومړی په هر زمانه کې په هر جمله کې فاعل حتمي ده چې موجود وي. فاعل ما تاسو ته اول نه ویل subject is the doer of an action. فاعل د یو عمل ترسره کوونکی ده. هر هغه چا باندې چې عمل ترسره کېږي، هر هغه څوک چې عمل ترسره کوي البته هغه ته فاعل وایي. نو فاعل باید وي په جمله کې او ویل بي وي. هر هغه کله چې تاسو په جمله کې بیا هم درته ویل بي وینئ تاسو باید پوه سئ د عمل به پر راتلونکي کې جاري وي، لګیا به وي. صحیح سو. که زه تا ته وایم مثلا زه به سبا په 3 بجو مکتب ته روان اوسم، زه به سبا 3 بجې مکتب ته روان اوسم. دا سواله فیوچر کنټینیوس ټینس.
او که زه چیرته شم زه به سبا مکتب ته لاړ سم دا سو بیا راتلونکي زمانه خلاص ګوري اوس بیا درته وایم مثلا زه تاته وایم چې زه به سبا ویډیو ثبت کړم او که زه چیرې وایم چې فیوچر دا ساده راتلونکي زمانه که غواړم ساده هغه راتلونکي جاري نو بیا به زه چې سبا به د ویډیو ثبت کولو په حالت کې اوسم صحیح شو نو دې بیا ویلی سي فیوچر کنټینیوس ټینس یعنی ساده راتلونکي جاري زمانه صحیح شو نو سټرکچر یې همداسې ده سبجیکټ ده ویل بي ده او همیشه دپاره ورب له آی ان جي سره تاسو وکړئ ورب آی ان جي او کمپلیمنټ یا هم آبجیکټ ورته ویلی سي دلته یو څو مثالونه زه لرم په مثال نو تاسو پوه سوي بیا هم درته لیکم وایي زه به بازار ته ځم روان به یم یعنې دې مطلب دا زه به بازار ته روان اوسم نو په انګلیش کې به زه داسې لیکم څنګه به زه لیکم اول به تاسو په دې سبجیکټ وګورئ سبجیکټ پکې آی سو آی ښه ویل بي اضافه کړئ آی ویل بي ښه فیل تګ ده تګ ته چې وایي ګو ښه آی ان جي ورکړئ آی ویل بي ګوینګ ټو سیټي یعنی زه به بازار ته سبا روان اوسم زه به بازار ته ځم یعنی روان به یم ښه راځئ دا به هم زده کړو هغه به کرکټ کوي لګیا به وي مطلب دا سو اوس دا جمله هغه به کرکټ کوي راتلونکي زمانه ده ساده نو ساده سره رقم وایي they will play cricket خلاص هغوی به کرکټ وکړي یعنی راتلونکي هماغه چې وایم هغوی به کرکټ کې لګیا اوسي یا مثلا زه درته وایم که ته سبا په 3 بجو راسې زه به د ویډیو ثبت کولو په حالت کې نو دلته اندازه هغه به کرکټ کوي لګیا به وي نو بیا په دې ځای کې تاسو ویل بي نه کار اخلئ نو څنګه اول به دې لیکو ځکه هلته دې دا سو دې ویل بي صحیح دې ویل بي ښه پلیینګ کرکټ هغه به کرکټ کوي لګیا به وي دې ویل بي پلیینګ کرکټ راځو دې بل ته وایي هغوی به تلاوت کوي لګیا به وي که زه چیرې غواړم دا ساده ولیکم ساده به څنګه وایم هغوی به تلاوت کوي هغوی به تلاوت وکړي یعنې داسې معنی هغوی به تلاوت وکړي نو زه به چې they will recite هغوی به تلاوت وکړي خو که زه چیرته شم هغوی به په تلاوت کولو لګیا وي یعنې هغوی به د تلاوت په کولو سره لګیا وي نو بیا به زه چې وایم they په سور مارکر ولیکو they will be صحیح ده will be reciting Holy Quran they will be reciting Holy Quran فقط بس تخته پرېږدئ هر څه پرېږدئ دا زده کړئ فیوچر ټینس ساده راتلونکي زمانه یو داسې عمل کوي چې هغه به په راتلونکي کې امکان ولري چې واقعي زه دلته ناست یم تللی نه یم په کار پسې که هر عمل وي زه په راتلونکي اړه باندې خبره کوم د هغه لپاره به تاسو صرف ویل کاروئ صحیح شو او هر کله چې زه وایم چې زه به مثلا سبا په 3 بجو د ویډیو ثبت کولو په حالت کې اوسم یا زه به سبا 3 بجې ویډیو ثبت کولو کې لګیا اوسم نو بیا په دې ځای کې تاسو ویل بي کارولی شئ ډېره ساده اسانه زمانه ده خیر فقط تاسو همدومره فرق وکړئ ویل بي او شال بي انشاءالله چې درس ډېر اسانه ده ډېر جالب و خدای وکړي چې یو څه مو زده کړي وي فقط تاسو کولی شئ زموږ د حمایت تشویق لپاره په همدې چینل باندې زموږ چینل سبسکرایب کړئ ویډیوګانې مو لایک کړئ او تر نورو ملګرو یې هم ورسوئ تر بل درس چې راځم ټول په لوی بخښونکي خدای سپارم تر بیا ښې چارې ښه وخت د خدای په امان